کله عبدالله د کوټیا او چمن ترمنځ پرته د بلوچستان سرحدي ضلعه ده چې د پولیو وایرس له پلوه حساسه یا های رسک ضلع ګڼل کیږي. د پاکستان په روان کال کې د پولیو تر ټولو زیات مثبت کیسونه په همدې کله عبدالله کې رپورټ شوي دي. د کله عبدالله د سیاحت محکمې ډی ایچ او ډاکټر هادی کاکړ وایي چې پولیو وایرس یو چیلنج دی او د مخنیوي یوازینۍ لاره په ګډه د وایرس له منځه وړل دی. په خبره یې پولیو وایرس په نړیواله کچه د پاکستان لپاره چیلنجونه زیږوي. کله عبدالله ډیر زیات چیلنجز لري. زموږ له خلکو زیاده امید دی چې دا کمیونټي زیاده امید دی چې دا زموږ کوچنیان له دغه وایرس څخه له دغه خطرناک وایرس څخه موږ په ګډه بچاو کړو. کله عبدالله بچان زموږ د ګردو بچان دي او دا خالی له دغه وایرس لوي ځخه پاکستان ته انټرنیشنل چیلنجز مخامخ دي او دنیا له پاکستان زیاده امید ساتي چې دنیا له ګردې نړۍ زخه دا وایرس ختم شوی دی. خو پاکستان کې او افغانستان کې دا وایرس ته نو موږ د کمیونټي زه د خپل خلکو زخه د خپل مشران زه دا خواستي چې دوی د هلکا اثر رسوخ چې دوی کوم ځای کې دی په هغه کې له موږ سره تعاون وکړي او موږ په ګډه باندې دغه کوم چیلنج دی په ګډه باندې سره کور کړو. په کل عبدالله کې د سلګونه پولیو کارکونکو له ډلې یو زیاوله کم دی چې په خپله د پولیو ښکار شوی او اوس یې هوډ کړی چې نه یوازې د مازورۍ سربیره کار وکړي بلکې د سیمې تر ماشومانو د کترو په رسولو سره هغه د ټول عمر له مازورۍ خوندي کړي. زه خپله مازوره یم، زه دا نه غواړم چې بل څوک مازوره پیدا شي. او مازوري دا شی ده هغه لعلاج بیماری ده. زه خپله مازوره یم، ماته معلومه ده چې دا ډېر غټ تکلیف دی او زه په دفولي کې اوس په دې وجه کار کوم چې دا انساني خدمت دی چې بل انسان زه د درنګ مزوري څخه بچاو کوم لکه کم چې زه موږ په کوم یوسي کې چې دا هغه کې 3200 ماشومان دي، په اسکول کې چې دي 150 ماشومان دي. په کل عبدالله کې د پاکستان د روان کال تر ټولو زیات مثبت کیسونه رپورټ شوی دي. دا سیمه د بلوچستان یوه له حساسه یا های رسک ضلعو ده چې پکې پخوا هم تر ټولو زیات د پولیو مثبت کیسونه رپورټ شوی ځکه چې دا سیمه له افغانستان سره پر پوله پرته ده. درې کیس راغلي دي، یو دوه په داروزی کې دي او یو په کلابدار ټو کې دي. د خدای لپاره زه د خلکو ته دا خواست کوم چې دا ویکسین ورکوي. زه خپله مزورم، دا زما د مزوري دغه حالات دي او د خلکو ته دا خواست کوم چې ویکسین ورکړي، خپل بچان خپل ځان دا ګرده په حفاظت کړي. په بلوچستان کې د روان کال په اوه میاشتو کې اوه مثبت کیسونه رپورټ شوي دي. درې په کله عبدالله او څلور په کوټه، چمن، ژوب او ډېر بوکټي کې رپورټ شوي دي. په پاکستان کې د ټولو مثبت کیسونو شمیر نه دی چې دوه په کراچي او د سند په شکارپور سیمو کې رپورټ شوي دي. رفیع الله مندوخیل، وایس اف امریکا، ډیوا، کله عبدالله.